अस्सलाम वालेकुम दोस्तानो शेरदल तकनीकी मालूमाती चैनल ता खरागलास अल्लाह ताला दे वकी द सेहत او عافیت جامه پتن ولا زمونږ د نن ورځې ټاپک او موضوع د سرکټ بریکر د محاسبه د کرنٹ ریټینګ درجه بندي څنګه کولای شو دوستانو زه غواړم په دې رابطه ستاسو سره مختصر لړ او مهم معلومات شریک کوم نو دوستانو دا ویډیو مسکیپ کوئ تر اخره پورې وګورئ ترڅو د دې مفید معلومات څخه ځانونه برخمن کړئ نو دوستانو راځو ټاپک او موضوع ته دوستانو کله چې تاسو په خپل کورونو دفترونو دکانونو او یو کمپنیو کې خپلو برقی سامانالاتو یعنی برقی وسایلو او لوډونو ته ام سی بی بریکر نصب کول غواړئ نو اول باید تاسو د دغه برقی سامانالاتو یعنی برقی مصرفونو کرنٹ ریټینګ یعنی امپیر معلوم کړئ د ډیجیټل کلیمیټر په واسطه باندې او د دې څخه وروسته دوستانو کتاسي دا ام سی بی بریکر ټوټل لوډ ته نصب کوي یا فرعي لوډ ته نصب کوي نو د ام سی بی بریکر د پروټیکشن حفاظت او ساتنې لپاره دوستانو باید الکتریکل سیفټي په نظر کې ونیسئ د ام سی بی بریکر لپاره او د دې فرمول څخه استفاده وکړئ ترڅو ستاسو ام سی بی بریکر هیټ نشي ګرم نشي خراب نشي او بار ټریپ نشي نو د دې لپاره راځو دوستانو د الکتریکل سیفټي فرمول ته کله چې تاسو د یو الکتریکل ډیوایس یعنی برقی وسایل امپیر معلوم کو نو د دې سره به تاسو د الکتریکل سیفټي لپاره 50% کرنٹ اضافه په نظر کې نیسئ راځو د کرنٹ ریټینګ یعنی امپیر طبقه بندي فرمول ته مثلا دوستانو زموږ سره یو 10 امپیر موټر دی چې د دې مصرف د 10 امپیرانو راځو الکتریکل سیفټي فرمول ته دا 10 به دوستانو ضربو په 1.2 15 کې نو د دې کرنٹ ریټینګ مساوي کیږي د 12.5 امپیر سره دوستانو تاسو کولای شئ دغه 10 امپیر مصرف کوونکی میټر ته تاسو 12.5 امپیر ام سی بی بریکر نصب او انتخاب کوي کچرته 12.5 امپیر ام سی بی نه پیدا کیږي نو تاسو کولای شئ د 15 نه 14 ام سی بی بریکر پورې ته تاسو نصب او کنیکشن کولای شئ نو دوستانو دا زموږ د نن ورځې ټاپک او موضوع دوستانو تاسو د توجه او لیدو څخه یو نړۍ مننه السلام علیکم